السلام علیکم. جلیل شیرانی یم، راغلی یو مځکې له او دا ټیم د کروندې موسم دی او دغه قریب الله شیراني او رفیع الله هم راغلي دي چې د مځکې دغه لښتي واخلي او ډېر تکړه دی چې دی چې دی اوس دا کیړ کړي، دا غنې وهي غنې. او قریب الله چې کوم دی دا ویالې صفا کوي او د اوبو لپاره، او بالکل مخکې چې کوم د نن څخه 15 کاله مخکې ولاړ سي، ګرد خلک به وامو له سهار را روانو، له مځکو له دا وامو له پټیو سره خلکو ډېره مینه محبت و. هر قسمه د زار غنم هغه به یې کرل. اوس چې کوم دی د ډېرو خلکو داسې مځکې دي چې هغه بالکل بې فصله پاتې سي او هیڅ قسمه فصل هم ونه کري. خلک چې کوم دی یو بل ځای مزدورۍ یا ډیوټۍ خپلو مځکو له یې دورې اهمیت اوس نه ورکوي، پرېښی دی. او مخکې چې دا 15 کاله و دا دروازې به ګډ خلک په وامو کښې و، چا به ویالې اخیستې، چا به په غنمو کې واښه کښل، چا به څه کا، مطلب له دغه موسمه څخه به په وام کې دورې خلک و چې په کلي کښې به تا ته کسان ډېر کم میلاوېدل. تعداد هم دورې ډېر زیات نه و د خلکو. اوس که تعداد هم څورې زیات شوی دی هم غورې په وامو کښې د خلکو تعداد ډېر زیات کم وي. خپلې مځکې کرل یا دغه یې بالکل پرېښي دي. خلک چې کوم دی نور خو په یوه بل ځای کې چې کوم دورې زیات محنتونه یا دغه کړي، خو په خپله مځکو په دغه کښې بیا دورې محنت دغه نه کړي. ون وي چې کمې اوبه زموږ کچا ویالې وي، وندونه وي د خوړو، چې سیلابونه راسي اوبه بیا د خوړې ختمې سي، د ویالې ختمې کړي. او بیا چې کم خلک په ابوظبۍ کښې وي او خاص کر هغو خلکو چې په خپلو بچیانو تعلیم وکوي، تعلیم ډېر ضروري دی. تاسې په دا باندې خېټه مه مړوئ چې زوی لم د ټچ موبایل را لږلی دی، بس دا د خلکو سیال سو، دغه زندګي جوړه سوه. دا هم نه، او زویانو له داسې یو مستقبل، یو داسې پوهه ورکړئ چې هغه سبا په خپله هم د ځان څه مخه ایستلی سي او یو کاروبار یا یو ډیوټي، مطلب د هغه لیار مخه نه بنداږي. تعلیم ډېر ضروري دی، په خپلو بچیانو باندې تعلیمونه وکئ او الله مو خوشحاله آباده لره چې هر ځای یې.